لم يزل فكر بعض الجلال لم يلد ولم يولد خالقه متعال فكر بعض الجلال لم يزل لم يزل دجوان لا لم زمان دنن رزي دختر ون موضوع جنتي ميرمن كبريا مشكل كشار باي حاجات بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر منو أوريدونكو دجوان دلاري دختر وني منوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو رفيا أو خوشالي دا پاك ربنا غوار ودي هيلا چه دا صحات أو عافيات جامع پرتان ولاري أو خوشالي مقبر خوي دالزه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زمنګ د نن ورځې د خبرونې موضوع جنتی میرمن درنو اوریدونکو خالق کائنات رب العالمین چې په انسانی دنیا کې مسلمان میرمن او ښځې ته کوم مقام او مرتبه ورکړې ده هغه د اهل بصیرات او د اصحاب معرفت نه پټه نه ده او کمی خوبیانې او ښایسته صفات چې الله رب العزت یوې مسلمانې میرمنې او ښځې ته ورکړي دي هغه هم د اهل بصیرات او د اصحاب معرفت نه پټ نه دي او په دې دنیا کې چې مسلمانې ښځې ته د انساني ښایسته ژوند او د پرسکونه حیات دپاره د اساس او بنیاد کومه درجه حاصله ده په دې باندې هم څوک سترګې نشي پټولی په موجوده وقت او په موجوده دور کې دغه اساس او دغه بنیاد غربي تمدن او نوي تهذیب له منځه وړی ټکړې ټکړې کړی دی او په کورنۍ کې چې دا معاشرتي نظام خراب شوی او د کورنۍ پر سکونه ماحول چې څنګه فاسد شوی په هغې کې د دغه نوي تمدن ډیر دخل دی ځکه د دې لپاره چې زموږ مسلمانې خویندې او مسلمانې میندې د فاطمة الزهراء رضی الله تعالی عنها سیرت مطالعه کړي ځان د هغوی په نقش قدم روان کړي یا د ام المؤمنین عائشه صدیقې رضی الله تعالی عنها مبارک سیرت مطالعه کې واوري د هغې په نقش قدم روان شي دا یې پریښی د غربیانو نه متاثرې شوي دي د غربیانو د تمدن او د تهذیب نه متاثرې شوي دي هغه حیات هغه پرسکونه ژوند چې اسلام د دوی لپاره ټاکلی د هغو نه دوی ځان محرومه کړی همدغه غربي تمدن او نوي تهذیب مسلمانې ښځې د کور د پرسکونه ماحول نه ویستلی دي پردو خلکو سره یې میلاو کړي د بچو د تربیت او د خاوند د حقوقو نه یې غافله کړي دي نو همدغه غربي تمدن او همدغه غربي تهذیب زمنګ اکثره مسلمانان خویندې د امن او سکون او د پاک دامنی او عافیت ژوند نه لرې کړی دي او د هغو سکون یې خاورو سره خاورې کړی دی کومه ذات چې دا ښځه پیدا کړه کومه ذات چې دې ښځې ته وجود ورکړه د معدوم نه یې موجوده کړه هغه ذات د دې د مزاج او فطرت نه ډیر ښه خبر دی الله رب العزت په قرآنی تعلیماتو کې او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپلو ارشاداتو کې د دې نازک جسم رشته ډیر په ښه شان سره بیان کړې ده محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله مبارکه ژبه باندې د دې نازک جسم د اصلاح او د هغو امورو چې هغه دینی او دنیاوي کامیابی سره تعلق لري کومو سره
چې د دې د جنت په شان خوشګواره ژوند تړلی، هغه یې ورته د تعلیماتو او ارشاداتو په رڼا کې واضحه کړي دي او د دې رهنمایي یې کړې ده. افسوس دی چې زموږ په ماحول کې خو به سړو ته او نارینهو ته څه نا څه دینی معلومات وي، مګر په اکثرو ښځو او خویندو کې د دینی معلوماتو کمی دی. د دینی نادانی په وجه او د جهالت او ناپوهی په وجه اکثر د دوی دینی او دنیاوي کامیابی ختمی. هغه مسائل چې زموږ خویندو پورې تړاو لري، تاسو به د اکثرو علماو نه اورېدلی وي، خو څه چې زه درته په دې خپرونو کې وایم انشاءالله دا به تاسو ته نایاب وي او تر اوسه به مو ډېر کم اورېدلی وي. انشاءالله په دې خپرونو کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیثو په رڼا کې د ښځو متعلق ټولې خبرې، د کومو چې د هغوی ته د دینی او دنیاوي او د ښایسته ژوند په اعتبار سره ضرورت پیښیږي، هغه به انشاءالله په دې خپرونو کې تاسو ته بیانی. نو د خپلو خویندو او میندو نه زموږ دا امید دی چې د هغوی په حق کې به دا خپرونې انتهایي فایده مندې وي. د دې خپرونو په اورېدلو سره به او په دې باندې عمل کولو سره هغوی په دنیا کې هم د خپل سکون او عفت او عافیت ژوند تېرولو سره د کور په ماحول کې د صلاح او تقوا د اعمالو نه په خبرېدو سره د جنت مستحق وګرځي. نو رب العزت ته د تضرع او د عاجزي لاسونه پورته کوم چې زموږ دا ویناوې په خپل دربار کې قبولې او مقبولې وګرځوي، او د دې خپرونو په وړاندې کولو سره او اورېدلو سره زموږ خویندو ته الله رب العزت د دنیا او آخرت ښایسته ژوند ور په برخه کړي. نو په دې هیله چې د دې خپرونو په اورېدلو سره د جهنم د اعمالو نه مخ واړوي او د جنت اعمالو طرف ته مخ کړئ، ټول امت مسلمته او خاص طور خویندو ته د صراط مستقیم او سنت او شریعت زندگی الله رب العزت نه غواړم چې ور نصیب کړي. زما دا کوشش دی الله په خپل دربار کې قبول کړي، او الله رب العزت دې د خپل رضامندی او د آخرت ذخیره وګرځوي. نو اوس به دا واورو درنو اورېدونکو چې جنتی میرمن او جنتی ښځه څوک ده؟ صاحب د ترغیب او ترهیب د حضرت انس بن مالک رضی الله تعالی عنه پر روایت سره یو حدیث را نقل کړی. عن انس بن مالک عن النبی صلی الله علیه وسلم قال الا اخبرکم بنسائکم فی الجنة؟ قلنا بلا یا رسول الله صلی الله علیه وسلم. قال ودود او ولود اذا غضبت او اوسی الیها او غضب زوجها قالت هذه يدي في يدك لا اكتحل بغمد حتى ترضى. حضرت انس بن مالک رضی الله تعالی عنه فرمای چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل آیا زه تاسو ته د جنتی خزه په باره کې خبر در نکړم چې جنتی خزه او میرمن څوک ده؟ حضرت انس بن مالک رضی الله تعالی عنه فرمایي مونږ ویل ولینا یا رسول الله مونږ ته خبر راکړه. نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایي جنتی خزه هغه ده چې په خپل خاوند باندې مینه وي، جنتی خزه هغه ده چې هغه زیات بچی راوړي، جنتی خزه هغه ده چې کله په دې باندې غصه وکړی شي یا ورته څه بد رد وویل شي یا د هغې خاوند ناراضه شي، نو دا ښځه د خاوند په راضي کولو سره ووایي زما لاستا په لاس کې دی، زه به تر هغه وخته پورې نه ویده کیږم تر کومې پورې چې ته خوشحاله شوی نه. دا د جنتی ښځې صفات دي، او داسې ښځه جنتی ده. اما هغه ښځه چې خاوند ورته یوه خبره وکړي او هغه یې په مقابل کې دریږي، خاوند ته شل خبرې کوي، دا کله هم جنتی نشي کېدلی. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل دې حدیث کې د جنتی میرمن او د جنتی ښځې څو صفات بیان کړي. لومړنی صفت یې ودود، ډیر زیات خاوند سره محبت کولو والا.
جنتی خزه هغه دا چې په خپل خاوند باندې مینه وي او خپل خاوند سره محبت کوي. چې خاوند یې لږ غوندې ناراضه شي نو د دې ښځې سکون او آرام ختم شي. د محبت او آرام تعلق د هغې خاوند سره تړلی وي. هغه ښځه چې خپل خاوند سره مینه کوي د هغې به دا فایده وي چې بل چا طرف ته به خیال او دوهیانې نه ځي. او د ډیر محبت په وجه که د خاوند د طرف نه ورته څه تکلیف ورسیږي نو دا ښځه به هغه برداشت کوي. د محبت په وجه به ترخه خبره هم خوښیږي. د محبوب د طرف نه رسیدونکی تکلیف د محبت په وجه نه محسوسیږي چې د هغې په وجه د کور نظام ډیر ښه کیږي. هغه خور چې خپل خاوند سره مینه کوي نو سخت مزاج سړی هم د خپلې میرمن د محبت او د مینې نه متاثره کیږي. نو هغه ښځه او هغه میرمن چې خپل خاوند سره مینه کوي محمد رسول الله ویلي دي چې دا ښځه جنتی ده. دویم صفت ولود زیاتو بچو راوړلو والا ښځه. هغه ښځه چې زیات بچی راوړي هغه د تعریف او د ستاینې قابله ده او د الله رب العزت او د محمد رسول الله په ناس ډیره پسندیده ده. نو د دې وجې نه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تاکید کړی دی چې زیاتو بچو راوړلو والا ښځې سره واده وکړئ. د واده د ټولو نه اهم مقصد د نسل سلسله باقی ساتل دي او د امت د افرادو د زیاتو نه زیات کیدل دي. د دې نه دا معلومه شوه چې څوک بچی نه غواړي یا د کم نه کم غواړي د دې دپاره چې عیش او آرام ورته میلاو شي او د بچو د پرورش او د تربیت مشقت نه بچ شي دا د الله رب العزت او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په نزد ډیره ناخوښه خبره ده. هو که چیرته یوه خور مریضه وي یوه خور بیماره وي هغه د خپل اولاد تربیت او پرورش ته نشي رسیدلی که هغه د بچو راوړلو کې څه فاصله راوړي شریعت ورته هم اجازه ورکړې ده. عموما د غربیانو دا مزاج دی چې هغوی بالکل بچی نه غواړي یا د یو او دوو نه زیات نه غواړي د دې دپاره چې د هغوی په عیش او آرام کې خلل نه وي په سیر او سیاحت کې آزاد اوسي. په اوسنی دور کې مسلمانان هم په دې کار کې د غربیانو نه متاثره شوي دي. یا د سره بچی بند کړي یا د یو او دوو او د دریو نه زیات نه غواړي. او حال دا چې کله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د جنتی ښځې صفات بیانوي محمد رسول الله فرمایي ودود ولود اولاد او د هغې ډیروالی دا ډیر لوی نعمت دی او د ثواب خبره ده. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي زیاتو بچو راوړلو والا ښځې سره واده کوئ زه به د قیامت په ورځ ستاسو په زیاتوالي باندې فخر کوم. پاتې شوه دا خبره چې د بچو کثرت د غربت سبب دی نو دا خبره غلطه ده. که ستا بچی وي د هغو ښایسته تربیت وکړي هغو ته ښایسته تعلیم ورکړي نو هغه به ستا د خوشحالي او د مالداري باعث وګرځي. پریشانی او مصیبت خو د غلط تعلیم او د غلط تربیت ورکولو په وجه راځي. الله رب العزت دی زمنګ خویندو ته هغه صفات ورکړي کم صفات چې محمد رسول الله د جنتی ښځې بیان کړي دي. نور بم واورو درنو اوریدونکو خود یوې دمې نه اوس سرورا ولی تستر زیوال ما کرب عزل جلال لم يزل لم يزال فانكر بعز الجلال لم يلد ولم ينعد خالق متعال فانكر بعز الجلال لم يزل لم يزال فانكر بعز الجلال لم يلد ولم ينعد خالق متعال کبریا مشکل کشا ربای حاجت درنو اوریدونکو بیا هم زمنگ سلامونه اومانی پا دی بانده دی هم زمنگ پلرونه او مینده پوشی چه دا بچی او اولاد
د والدینو په حق کې د دین او دنیا د کامیابی باعث او صدقې جاریه ګرځي. هغه مور چې حمل اخلي او تر څو پورې چې خپل ماشوم ته شیدې ورکوي، دې خور لپاره ډیر لوی ثواب دی، لکه څنګه چې محمد رسول الله فرمایي. دا حدیث صاحب د کنز العمال را نقل کړی. محمد رسول الله ښځو ته وفرمایل چې تاسو په دې خبره باندې راضي او خوشحاله نه یئ کله چې په تاسو کې څوک د خپل خاوند نه حمل واخلي او خاوند د هغې نه راضي وي، نو هغې ته داسې ثواب میلاویږي لکه څنګه چې د خدای پاک په لار کې د روژه نیونکي او د شپې بیدار اوسیدونکي ته میلاویږي. او چې کله په هغې درد راشي، نو هغې خور لپاره الله رب العزت په جنت کې د سترګو د یخوالي سامان برابر کړی چې هغه تر اوسه نه د ځمکې ملائکو او نه د آسمان ملائکو لیدلی. او د پیدایش نه وروسته چې ماشوم یو غړپ شودې هم اوڅکي، نو په هغې باندې مور ته یوه نیکي میلاویږي. که چیرې د ماشوم په وجه په شپه کې دا مور راویښه شي، نو د الله رب العزت په لاره کې د اویا غلامانو د آزادولو ثواب ورته میلاویږي. او د محمد رسول الله په بل حدیث کې راځي چې دا هم صاحب د کنز العمال را نقل کړی. رسول الله فرمایي د حمل نه واخله د بچي پیدا کېدو پورې او د پیو نه پرې کولو پورې داسې ده لکه د اسلام په لاره کې د سرحد حفاظت کوونکي. که چیرې د دې په منځ کې دې ښځې انتقال وکړه او مړه شوه، نو د شهید برابر ثواب الله ورکوي. دا عزت تاسو لپاره خویندو بس نه ده؟ دا مرتبه چې الله درکړې آیا دا تاسو ته بس نه ده؟ د محمد رسول الله په دې حدیث کې د جنتی میرمن او د جنتی ښځې یو ډیر اهم صفت او علامت بیان کړی شوی چې هغه د خاوند په محبت کې، بلکې د هغه په مینه کې دومره ډوبوي چې د هغه لږ غوندې خفګان هم نشي برداشت کولی. که چیرته په څه خبره باندې خاوند ناراضه شي یا غصه شي، نو خپل لاس د هغه په لاس کې ورکړي او د خپل محبت او تعلق اظهار وکړي چې کومې پورې ته راضي نه یې او خوشحاله شوی نه یې، زه به نه ویده کیږم. الله اکبر، څنګه شان دی د آرام او د مینې. آیا په اوسنی وخت کې هغه خویندې چې د غربیانو د تهذیب نه متاثر شوي دي داسې کولی شي؟ کله هم نه. خاوند چې لږ ناراضه شي، یوه خبره وکړي، نو هغه خویندې چې د غربیانو د تهذیب نه متاثر شوي دي یا د هندوانو او د ترکیانو د سریالونو نه متاثر شوي دي، سل خبرې به دا خور د هغه خاوند په مقابل کې کوي. همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، د ترمذی او د ابن ماجه حدیث دی، راوی د حدیث حضرت ثوبان دی، عن ثوبان فقال رسول الله افضله لسان ذاکر و قلب شاکر و زوجه مؤمنه تعینه على ایمانه. حضرت ثوبان رضی الله تعالی عنه فرمایي چه موږ د محمد رسول الله نه دا معلومول غوښتل چې کوم مال نفع ورکوونکی دی چې هغه موږ اختیار کړو. محمد رسول الله وفرمایل د ټولو نه زیات نفع ورکوونکی سیز دا دی چې سړي ته ذکر کوونکی ژبه، شکر کوونکی زړه نصیب شي او داسې ایمانداره ښځه وي چې د هغه سره د دین په کارونو کې مدد کوي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د نفع ورکوونکو درې سیزونه بیان کړي دي. اول هغه ژبه چې خدای پاک ډیر یادوي، یعنی هر وخت د خدای پاک په یاد کې اخته وي او د الله رب العزت ذکر سره هغه تړلی وي. مطلب دا دی چې هر وخت د الله پاک په یاد کې، کله په مانځه کې، کله په تلاوت کې، کله په درود کې، کله په استغفار کې، کله په سبحان الله الحمدلله کې ویښېږي، نو د خدای پاک په ذکر سره که ویده کېږي، نو د خدای پاک په یاد کې، که په بازار کې وي نو د خدای پاک ذکر، که په کور کې وي هم ژبه د الله رب العزت په ذکر باندې اخته وي. کله چې د الله رب العزت ذکر عادت شي، نو جسمانی کارونه د هغه معنی نشي جوړېدلی چې هغه اخوا کار کوي، دې خوا کار کوي، نو ژبه د الله رب العزت په ذکر باندې مشغوله وي. نو ای خویندو، ای میندو، تاسو نه داسې هم کېدای شي چې کله پخلی کوئ، کار کوئ، د کورونو کار کوئ، ژبه د الله رب العزت په ذکر کې مشغوله وساتئ. دویم قلب شاکرون، شکرگزار زړه.
د دې ډیر زیات اهمیت دی. شکر سره په نعمت کې زیاتوالی راځي، لکه چې الله فرمایله ان شکرتم لازیدنکم. د شکر مطلب دا دی چې د الله پاک ورکړی شوی نعمت، صحت او مال د الله په نافرمانی کې مخرج کوئ، د ګناه اسباب مه اختیاروئ، ځکه څوک چې د ګناه اسباب اختیار کړي دا هم په ناشکری کې داخل دی. دریم چې کوم اهم سیز دی د دې مقام په اعتبار سره، هغه دا دی چې د چا داسې ښځه وي چې د خاوند سره د آخرت او د دین په کارونو کې مددګاره وي. مثلا که خاوند د دین کار کوي، په مدرسه کې سبق خي، نو دا خور د دې په مقابل کې د دنیا طرف ته د مالی فایده په لیدلو باندې نه راپاروي او داسې ورته نه وایي چې په دې کې مالی پریشانی ده. دا پرېږده، زه څه د دنیا کار وکړه. ډېرې ښځې موږ همداسې لیدلی دي چې کله یې خاوند د دین کار کوي یا خلکو ته قرآن او حدیث ښیي، د هغې نه کمې پیسې لاسته راوړي، دا خور په دې باندې خوشحاله نه وي، هغه د دین کارونو ته نه هڅوي بلکې دنیا طرف ته یې هڅوي، نو دا د جنتي ښځې صفت او علامه نه ده. دغه شان د دې مطلب دا هم دی چې په مونځ، روژه، صدقه او خیرات کې د خاوند مدد کوي. خاوند که لږ سست وي نو هغه ته تاکید کوي، منزلی پاڅوي او په دینی امورو کې ورته رغبت ورکوي، د جماعت، مدرسې او د غریبانو د امداد دپاره هغه راپاروي او تاکید ورته کوي، نو داسې ښځه د خاوند په حق کې نفع ورکوونکې ده، ځکه چې د دې ښځې په وجه د خاوند آخرت جوړیږي چې د هغې په وجه د ده ثواب دغې ښځې ته هم میلاویږي. نو ډېره خوشنصیبه هغه خور ده چې خپل خاوند سره په دین کې، په عبادت کې مدد وکړي. که خاوند یې د منځونو پرېښودونکی وي یا سست وي، نو د منځونو د پابندي ترغیب ورته ورکوي. او که خدای مکړه خاوند هم په مانځه کې سست وي او خور د هغې نه سسته وي، نه هغه کورنۍ به کومه سي کورنۍ وي او دا د جنتي میرمن صفت هم نه دی. نو هغه خور چې خپل خاوند سره په دینی کارونو کې مرسته کوي، داسې ښځه په خپله هم جنتی ده او د خپل خاوند دپاره هم د جنت باعث ګرځي. که چیرې خاوند دینداره نه وي، نو خطره ده چې د داسې خاوند رفاقت په جنت کې میلاو نه شي. نو د دې وجې نه درنو خویندو، د خپلو خاوندانو د دینداره کولو کوشش کوئ، د دې دپاره چې د دنیا په شان هغوی آخرت کې تاسو سره هم یو ځای وسي. په همدې هیله درنو اورېدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بښونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. راولی تستر زیوال ما کرب عزل جلال زما دع سن پر سرو، راولی تستر زیوال ما کرب عزل جلال لم یزی لم یزال پا کرب عزل جلال لم یلد ولم یمات خالقی متعال ما کرب عزل جلال کبریا مشکل کشا رب حاجت روا بند بند یمستا کبریا مشکل کشا سکی داستا حکمت هر سکی دی پروت کمال با کرب عزل جلال هر سکی داستا حکمت هر سکی دی پروت کمال با کرب عزل جلال لم یزی لم یزال با کرب عزل جلال لم یلد ولم یمات خالق متعال با کرب عزل جلال کن پیا کن ستا امر شتت مل پر امر آغا دم اولا امر کن پیا کن ستا احسنی تا
اقلیم کی تا انسان کرو جور جمال پاکر بازل جلال لم يزل لم يزال فانك رباز الجلال لم يلد ولم يولد انت خالق متعال فانك رباز الجلال استاد ومعطوه يا رحمن مهرباني لطف غرم سمدستي استاد ستاسي پت خلاسي گنان لارام واسم جال فانك رباز الجلال ستاسي پت خلاسي گنان